علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن ان شاء الله العزیز راځو د وینډوز 8.1 نمبر 5th لیکچر ته چې یا لیکچر به ان شاء الله ډیپند کوي په پاپ اپ مینو باندې چې په پاپ اپ مینو کې موږ سره کوم کمانډونه دي او د څه لپاره استفادې وړ دي. په دې سره کې موږ د مینو په هکله باندې فول په ډیټیل سره خبرې کړې وي. نن ان شاء الله د هغې د مینو کوم دي کمانډونه د هغې څخه سټارټ اخلو. نمبر 1 په کې د موږ سره پاور مینو څه ته وایي؟ پاور ویل کېږي د کمپیوټر آن او آف کول. په دې کې موږ سره اول نمبر کمانډ دی لاک وینډوز، یعنې د وینډوز لاک کول. لکه څه معنا فور نمبر که چې زه غواړم چې خپل کمپیوټر د موقت لپاره لاک کړم نو په دې باندې زه کلیک کوم. نو کله چې مې کلیک کوم ما سره څه به شي؟ کمپیوټر وینډوز به پکې را سره لاک به شي. دوباره بیرته پاسورډ زه ورکوم، بیرته به زه به څه کوم؟ انلاک کوم. دا شانتي یا خو داسې وکړه بیا ان شاء الله وروسته راځي موږ سره نیو ته راځم، په نیو کې راځم شارټ کټ ته. په شارټ کټ ورته که چېرته ما سره دا کمانډ کار نه کوي، وایرس وهلی فور ایگزامپل، زه کولی شم چې شارټ کټ په ترو باندې یو شارټ کټ جوړ کړم او خپل کمپیوټر څه کړم؟ لاک کړم. مونږ د دغې شارټ کټ په ترو باندې همدارنګه لاک ته، همدارنګه هایبرنیټ ته، همدارنګه ریسټارټ ته او همدارنګه څه کوو؟ شټ ډاون لپاره شارټ کټ یې جوړولی شو. دا شانتې مونږ بیا انشاءالله کله چې شارټ کټ موضوع راغله بیا هلته بیا به اخره په دې باندې په فول ډیټیل سره خبرې اترې کوو انشاءالله. یا په داسې ځای کې یا که زه راشم کیم ته په دې کې ما کلیک کړي دې ځای کې بیا انشاءالله ښه ټیټ او په ډیټیل سره پرې خبرې اترې کوو. دویم په کې د موږ سره سویچ یوزر مطلب دا که چېرته ما سره په کمپیوټر کې دوه درې دانې یوزر اکاونټ وي. یوزر اکاونټ څه ته وایي؟ بیا انشاءالله کنټرول پینل کې راځي. مطلب دا دی که چېرته ما سره په کمپیوټر کې دوه درې دانې یوزر اکاونټ وي او زه غواړم چې د یو یوزر اکاونټ نه ووځم بل اکاونټ ته ورشم نو زه راځم په سویچ یوزر باندې کلیک کوم. د سویچ یوزر او د ساین اوټ کار څه شی دی؟ کار یې سیم ټو سیم دی، د یو اکاونټ نه وتل بل اکاونټ ته. فار ایگزامپل که زه اوس راشم کنټرول پینل ته، دې کې راځم یوزر اکاونټس ته، په دې کې راځم منیج انادر اکاونټ. اوس ما تاسو وګورئ یو یوزر اکاونټ 2 3 4 5 که زه فعلا غواړم چې دې نه وځم دې بل ته ورشم، دې نه وځم دې بل ته ورشم نو زه د سویچ یوزر یا د ساین اوټ په تور باندې د یو یوزر اکاونټ څخه بل ته ورتللی شم. فرق یې د سویچ یوزر او د ساین اوټ څه شی؟ فرق یې دا دی که چېرته سویچ یوزر په واسطه باندې وځم او ما سره په دې کرنټ کې څه ویډیو اوپن شي فر دا په دې ما سره چې هر څه پکې اوپن شوي نو په دې کې څه کېږي؟ نو په دې کې ما سره یو په یو یعنې فرضاً که چېرې زه راشم او زه په دې باندې په سویچ یوزر باندې کلیک کړم دلته نو د سویچ یوزر به کار څه شي؟ که چېرته ما په دې کرنټ یوزر اکاونټ کې څه اوپن کړي وي نو هغه اوس نه کلوز کېږي. خو که چېرې ساین اوټ مې کړو یا ورته په وینډوز 7 کې لاګ آف وي نو که چېرته لاګ آف مې کړو او ما په دې کرنټ وینډوز کې څه اوپن کړي وي نو هغه به څه شي؟ یو په یو باندې ورته نه فار ایگزامپل ډیلیټ نه بلکې سټاپ به شي او همدارنګه شابه څه به شي؟ کلوز به شي ته نه. دویم په دې کې د موږ سره سلیپ او د هایبرنیټ کار سیم ټو سیم دی. فرق دا دی که چېرته فار ایگزامپل زه خپل کمپیوټر هایبرنیټ یا سلیپ ته واچوم نو ما سره څه به شي؟ کمپیوټر به راته شټ ډاون کېږي نه، سلیپ موډ ته به ځي، نه به چارج وهي او سویچ یې اوپن شي وي هغه به پکې څه کېږي؟ نه به کلوز کېږي انشاءالله. بل ځکه په دې باندې په دې سره لاړم که زه راشم په کې باندې مې راټ کلیک وکړو په دې کې راځم سلیپ او هایبرنیټ په دې ځای کې بیا انشاءالله په فول ډیټیل سره پرې خبرې اترې کوو. بل په همدې کې د موږ سره هایبرډ شټ ډاون فول شټ ډاون. شټ ډاون کار څه دی؟ کمپیوټر د فول شټ ډاون او د هایبرډ شټ ډاون په منځ کې فرق دا دی دواړو کار څه شی د کمپیوټر شټ ډاون کول او د ټول پروسیسینګ یا پروسیس پای ته رسول. فرق دا دی چې هایبرډ شټ ډاون سره په کمپیوټر زر بندېږي او په فول شټ ډاون سره به یو څو دقیقې منټه نه یو څو دقیقې 15 شپږ یا 4 ثانیې به څه کېږي؟ یو څه وخت نیول کېږي. ریسټارټ کار څه دی؟ ریسټارټ کار دا دی فرض وکړه چې زما په کمپیوټر باندې بوج زیاتې فار ایگزامپل یا اکثر چې کله کمپیوټر اپډیټ کوم نو بیا په هغه ټیم کې ما ته د ریسټارټ څه کوي؟ زما نه غوښتنه کوي چې زه خپل کمپیوټر ریسټارټ کړم. دا به ټول کمانډونه انشاءالله په فول ډیټیل سره به موږ چېرته وایو د خیال سره په شټ ډاون او ساین اوټ کیم اپشن کې په کیم مینو کې بیا په دې ځای کې موږ هلته وایو. دویم په دې کې موږ سره ویو کار څه دی؟ ویو ویل کېږي کتل یا ننداره کول. دغه ډیپند کوي په دغه آیکنو باندې. که زه په دې کې راشم ویو ته اول په دې کې موږ سره لارج آیکن یې ماته څه شي؟ لارج که تاسو وګورئ آیکن یې ماته څومره لارج شو دغه شانتې. که زه بیا په دې رایټ کلیک کوم په دې پاپ اپ مینو باندې اوپن کوم او دې کې راځم میډیم آیکن یې ماته څه کوي؟ میډیم سټارټ کړه که نه دې زیاتې خټې او نه زیاتې وړکې وي. او که زه په دې کې راشم ویو ته راځم سمال آیکن نو ټول آیکن یې ماته شی وشي؟ سمال وشي. بل پنه کې موږ آټو ارنج آیکن مطلب دا دی زه فار ایگزامپل که زه دغه آیکن راخلم فار ایگزامپل دلته فار ایگزامپل دا فار ایگزامپل دلته ایږدم دا فار ایگزامپل دې خوا ایږدم نو ما نه کافي ټایم نیسي. که زه ووایم چې نه کمپیوټر ته په خپله ماته صحیح که نو دې کې چې ویو ته راځم په دې کې خلم آټو ارنج آیکن چیک ورته ان کوم نو ټولې آیکن څه به شي؟ په خپل آرډر کې ما سره جوړې شي. بیا په همدې کې راځم الاینس آیکن ټو ګریډ. الاین آیکنز ټو ګریډ مطلب چې که دغه چیک مې ایسته کړو او زه فار ایگزامپل یو آیکن مې دلته کېښوده
اول به راشم دغه ویو ته او دغه چک مې هم ایسته کړ الټو ارینج آیکن نه یو آیکن یو مې دې خوا کېښودو دا بل مې پر خوا کې کېښودو دا بل مې په سره دغه ځای کې تاسو وګورئ ما په دې شپږ قسمه آیکن ټول چک کړ ټول مې سره په یوځای کې مې کېښودلې که یو کس وایي چې نه ټولې آیکن باید په یوځای کې رانشي ټول باید په منظم ډول راشي یا باید ځان ورټیکلی جوړ کړي یا باید ځان هوریزنټلی جوړ کړي نو ویو ته راشه په دې کې چېرته الاینس آیکن ټو ګریډ دغه چک ورته آن کړه نو تاسو وګورئ آیکن په خپل جوړ شو که زه دغه آیکن په دې خوا کې اوس اقدام کنه نه به صحیح کېږي ولې یا به ځان ورسره افقي ډول جوړوي یا به ځان ورسره په عمودي ډول جوړوي دغه شان دي او که زه ورته بیرته صحیح کړه نو آټو ارینج آیکن ته چک آن کړه دغه شان دي دویم په دې کې موږ سره ویو ته راځم شو ډیسکټاپ آیکن شو ډیسکټاپ آیکن مطلب دا چې دغه آیکن ماته چې په ډیسکټاپ کې وښایه او که زه فرضاً ورته چې نه دغه آیکن ماته په ډیسکټاپ مه ښایه او دغه مې اوکې مې کړو نو څومره چې آیکن دا به څه شي د کمپیوټر د سکرین نه به راته ایسته شي د دې په خاطر زه به تاسو یو ټریک وښیم درته په شو ډیسکټاپ آیکن څه که چېرې تاسو غواړئ چې ستاسو کمپیوټر به یو څوک استعمال نه کړي او ډیسکټاپ به تاسو څنګه ورته لاک کوئ فار ایگزامپل څوک دی په خپل خپلوان هغه تاسو کمپیوټر ته بار بار کینی او تاسو ورته نشئ ویلی چې زما کمپیوټر ته مه کښېنه نو داسې ټکنالوژي د همدې په خاطر شوه چې موږ باید څه کړو سهولتونه پکې لاسته راوړو د دې په خاطر زه تاسو یو ټریک ښیم درته چې هغې په تور باندې تاسو خپل کمپیوټر د یو بل چا نه څه شی کولی شئ محفوظ کولی شئ فار ایگزامپل که زه راشم دلته لومړی به زه چې کومه سرچ ته راځم وینډوز پلس کې وهم سرچ کې لیکم سنیپینګ ټول مې داسې راواخیسته نیو ته راځم د کمپیوټر د مکمل نشه بچه مې ته واغسته مکمل یو عکس مې ته واغسته دغه شان دی کله چې یو عکس مې ته واغسته دا څومره سره د کمپیوټر د سکرین یو عکس فایل ته راځم سیو اس ته راځم دا شان دی چېرته غواړئ تاسو کې ما دې صف که چېرته په ډاکومنټ کې چې په هر کې ستاسو خوښ یا هغه دې کې صاحب چک انتخاب کړه ډاکومنټ دې کې واغسته او دا مې څه مې کو صف مې کړه دلته کلوز کوم راځم مای کمپیوټر ته ما چې صف کړو په ډاکومنټ کې کنه راځم دلته دا د موږ سره کیپچر دې باندې رائټ کلیک کوم راشه د سیټ از ا ډیسکټاپ بیک ګراوند ته راشه دا شته کله چې سب شم سره اوس په دې باندې رائټ کلیک کا دې کې راشه چرته ویو ته راشه او دا چک ته نه شو ډیسکټاپ آیکن چک ته نه ایسته کا نو کله چې ایسته کنه او خلک فکر کوي دا هغه آیکن دی اوس کله چې ډبل کلیک پکوي تاسو سره کې تاسو بکار نه کیږي ګوره موږ سره څه قسم څه کار پکې نه کیږي دغه شان دي خلک فکر کوي ولا چې کمپیوټر څه شي د کمپیوټر وایرس وهله دی خو که چېرته دلته ساعت ته وګوري بیا د ساعت نه پته لګېږي ووایي چې څنګه چل دی دا ساعت مخکې نه ځي دا بیټرۍ خوړلې که څنګه نو بیا به موږ څه کوو دلته موږ سره کمپیوټر اوس لاک شو ګوره که تاسو به ګوتوئ اوس به تاسو سره کار نشي کولی که چېرته وینډوز پلس ای ووهي نو بیا به تاسو کمپیوټر اوپن کېږي که چېرته تاسو غواړئ چې کمپیوټر هم پرې بند کړئ او کمپیوټر به تاسو ته اوپن پکې نشي فار ایگزامپل دا بیا انشاءالله وروسته موږ ته بیا وایو چې خپل په کمپیوټر باندې سکیورټي به څنګه لګوو خپل ډرایو به څنګه بندو فر مختلف قسمه سکیورټي نه هیکینګ انشاءالله ټریکس دي موږ به دې کې یو په یو د خیر وایو بیا که زه فرضاً راشم چې نه بیرته خپل عادي حالت ته راوله راشه دلته پرسونلایز څه په دې کې راشه فار ایگزامپل ډیسکټاپ بیک ګراوند ته راشه دې کې فرضاً ځان یو پکچر پکې انتخاب کړه دې کې ماته راکړه یو بل پکچر فرضاً په دې کې ماته اساین کړه فر دغه پکچر دا مې سیف چینج کړه دغه شان کله چې اوکې مې کړو نو څه به شي اوس به ماته ساده سمپل شو که نه راشه بیرته اوس دلته ویو ته راشه شو ډیسکټاپ آیکن دې کې دا چې ورته آن کړه نو تاسو به شي خپل آیکن یې بیرته یو په یو باندې به درکړي درته دا و موږ سره یو سمال شانتي ټریک بل په همدې کې د موږ سره سورټ بای کار موږ سره چې کې څه کوي سورټ ویل کېږي ترتیب کول سورت ته راځم ترتیب کول سورت بای معنا ترتیب کا بای نیم بای سایز بای آیټم ټایپ بای ډیټ موډیفاید بای نیم مطلب دا چې شو که سیستم آیکن مخکې کا یا نه مخکې راوله سیستم یعنی د نیم سره دوه قسمه کار کوي یا سیستم آیکن وروسته بیا ګوره چې اوکې مو کنه ولې یوزر آیکن وروسته بیا دلته سیستم آیکن وروسته بیا راځم سورت بای ته بای نیم باندې کلیک کوم نو اول ماته چې راوتل سیستم آیکن راوستل بیا به دغه نور یوزر آیکن پسې راغلی یو په یو باندې بیا راځم دلته نمبر سیکنډ کې ورته وایم چې نه بای سایز مطلب دا دی چې د چا سایز څه وي زیات وي اول هغه راوله ګورئ واشر یو ام بي څومره دی 397 KB موږ څه کې کوم د چا چې سایز زیات دی هغه مخکې کېږي باقي سایز پسې ورکوټه کېږي دا شان دی بیا راځم هلته ویو ته سورټ بای سوري راځم آیټم ټایپ نه مطلب چې رفله به که زه راشم دلته دې کې مې واخیستل یو د ورډ فایل مې دې کې واخیسته بیا راځم نیو ته بل ورډ فایل هم به دې کې واخیسته بیا راځم دا شانتي نیو ته راځم په دې کې ماته راکړه پاور پوینټ بله مخه نم پاور پوینټ دغه شانتي زه پټ څه یم کوم ځای کې چې پاور پوینټ راوله پی ډي
PDF راوله ورډ راوله آیکن راوله، یعنی هر یو کورنۍ به سره په خپله بېلابېل کوي. فار ایگزامپل که زه راشم دې کې سورټ بای ته راشم، په دې کې ما راوله آیټم ټایپ. اوس تاسو وګورئ سیسټم آیکن ټول پسې راغلی، بیا شی پسې راغلو، فولډر صحیح شو که نه، PDF PowerPoint ورډ دغه شانتي. نو هره کټګوري چې کړه بېلابېل کړه پکې دغه شانتي درته. که څه پر دې بېرته دې کې راشم چې نه سورټ بای کې ماته راکړه ډیټ موډیفاید مطلب دا کوم یو فایل چې ما وروسته اخیستی وي، تر ټوله نه نوی ما اخیستی، هماغه شان به دې کې څه راته راکړه. تاسو ما اول ورډ واخیسته، بیا هم دې کې اخرنی مې PDF واخیسته. نو کوم فایل کوم آیکن چې تاسو ته وروستنی راغلی هغه به درته مخکې کړي. او که زه په دې کې راشم سورټ بای دې کې ماته وایله نیم بای نیم به څوک سیسټم آیکن به راته راکړي، بیا به د هغه پسې یوز آیکن څه کړي، یو په یو باندې ماته به راکړي دغه شانتي. بیا په همدې کې راځم بل په کې موږ سره ریفرش کار چې د کمپیوټر ریفرش کول. ما مخکې تیر لیکچر کې تاسو ویلو چې د کمپیوټر ریفرش کول کومه ګټه نه لري، فقط د دې په خاطر کله چې موږ اکثره ریفرش موږ کله چې ویب سایټ جوړو هلته کوم کوډ ورته ولیکو او هغه کوډ کار نه کوي، کله چې ریفرش کې بیا موږ سره کار کوي. فار ایگزامپل موږ سره په کمپیوټر کې د ریفرش کوم ګټه موږ سره نشته دی، او د دې په موږ څه کولی شو، کمپیوټر لږ زره ریفرش کېږي د په خاطر شه بچو پالیسي چې شي اپلای شي پي، خو د دې بار استفاده په کمپیوټر باندې بوج راولي. یو په دې کې د موږ سره پیسټ شارټ کټ دی. پیسټ مطلب چې فار ایگزامپل که زه راشم دلته مای کمپیوټر ته فار ایگزامپل دې نو سره اوچت کوم دې کې ماته فار ایگزامپل اوچت کړه دغه یو دې مې رایټ کلیک دا مې کاپي کوم راځم دلته څه کوم په ډیسکټاپ باندې پیسټ کوم باندې رایټ کلیک کا پیسټ مې اوکې کو، نو څه به شي فایل دلته ماته پیسټ به کی. او که زه ورته نه پیسټ شارټ کټ د هغې فایل دلته ماته چې راکړه شارټ کټ راکړه دا مې اوکې مې کړو. کله چې اوکې مې ګورئ د دې اوس څه شو دا ماته څه به چې راکړو شارټ کټ راکړو. تاسو به شارټ کټ څنګه پیژنئ؟ کله چې دغه د ایرو غوندې نښه وکړه ایرو غوندې دا شانتي کله چې داسې نښه ورباندې وي ته پوه شئ چې دا موږ سره دې کې چې دا په اصل کې موږ سره شارټ کټ دی. نو که چېرته هغه فایل زه پکې چینجینګ راولم نو په دې کې په خپله چینجینګ راځي، او که چېرته ما یې کاپي کړی وي همداسې نو په هغې کې که چېرته پکې چینجینګ راولم بیا په دې کې کوم چینجینګ پکې ورسره نشي راتلی دغه شانتي. بل پکې انډو او نیو که زه ورته نن دا عمل بیرته ایسته کړه نو چې که دې کې انډو وکړه انډو کار دی یو عمل ایسته کول، او د ریډو کار چې دی یو عمل بیرته دوباره تکرارول. لکه فار ایگزامپل که زه راشم اوس ورډ ته راشم فار ایگزامپل وین ورډ ته لیکم وین ورډ دا مې اوکې کړه دغه شانتي. نو کله چې اوکې مې کړو یو څه پکې لیکم لکه فار ایگزامپل اعظم فار ایگزامپل دې کې اوس ورته ولیکم فار ایگزامپل لکه کمپیوټر لرنینګ ان پښتو یو څه مې ټکسټ ولیکه دغه شانتي صحیح شو. دا مې څه مې کړل فار ایگزامپل ټول مې کټ مې کړو نه بیرته راوله کنټرول زیډ بیرته به راشي کنټرول وای بیرته به ایسته شي. کله چې کنټرول زیډ مې ووهو دې ته لیکېږي انډو، کله چې غواړم چې نه بیرته ایسته کوم دې ته لیکېږي ریډو. انډو معنا یو عمل راویستل او ریډو معنا دوباره بیرته یو عمل څه شی ایسته کول دغه شانتي. بل په دې کې موږ سره ګرافیک پراپرټیز اپشن دغه کله چې موږ په یو کمپیوټر کې اټو ډرایور انسټال کوو نو د هغې سره په خپل د موږ څه کېږي راځي، او دا په اصل کې د اټو ډرایور چې د موږ سره پراپرټیز یې په اصل کې. نیو ته راځم په نیو کې موږ مختلف قسمه کمانډونه دي. نور ویډیو سایز نه غواړم چې اوږد شي ځکه چې موږ سره بیا ویډیو سایز اوږدېږي او بیا تاسو سره په ډاونلوډولو کې څه مشکلات وي، نو دې په خاطر زه خپل ویډیو دلته بس کوم. تر بیا چې انشاءالله تاسو په حضور کې حاضرېږم په الله مو سپارم چې هر چېرې راسئ الله مو آباد او وطن خوشحاله ده. د الله په امان.